پای و خاتم النبیین دای مقام مبارک دی. اوس دا قادیانیان دا ساده لوح خلق لرا دا دوتم بدو ټچ کی ورکی ور ځان ترجمه کوي د ځان معنی بیانې غلطه څه چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا بیاض باللہ دا نبوت ٹاپا دا مہر سٹیم وچی چا تا خوخوی اوی دا ٹاپو لگوی اگر دا اللہ نبیش قرآن پچھا نازل شہدی و آقا نازل شہدی صلی اللہ علیہ وسلم وچی پچھا نازل شہدی ماغی نو بختن اوکو چرا دا خاتم النبیین سمانا دا دا صدقہ نا خبر وانا بے گئی چچا باندې نازل شوه دے اما غ ذات مبارک نو تاسو کو چستا مقام رب چه دے دا بیان فرمای چې خاتم النبیین دے نو د تاسو معنا نو سوال شو کله کو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نا چې تشریف وړ دے سوال نو سو د دې ښکال شوی دا اوس 1443 یو لسم کال د هجرت کې محمود صلی الله علیه وسلم د دنیا نا تشریف وړ هغه وخت نه فراق شوه شوه او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سوال نسلیم سو اکار امت کے دادا جواب امت لا تا کرے دا سا جواب اتا کرے دا ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین ز خاتم النبیین یم اللہ فرمائی دے خاتم النبیین دے آقا فرمائی ز خاتم النبیین یم لکه خاتم النبیین وی که خاتم النبیین وی معنا یوا دا سمانا دا آقا فرمائی لا نبی بعدی لا نبی بعدی لخاتم النبیین معنا دادا لخاتم النبیین معنا دادا چه لا نبی بعدی زکر دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا مشہور نعرہ دا علم بے فکرہ دا فرما گئے یہ حادی جواب صدے فرما گئے یہ حادی فرما گئے یہ حادی لیکن حضرات چیدر دا تشریف فرما دی دین دا درخواست دے چی کورون دا لارشی لقل دا سیدات تا محترمات تا دا بطورسر تا دا بینا ہوکی چی اس بچے کل خبر کولیز دا کئی نو تاسو تا کلمہ دا شہادت خائے او کلمہ طیبہ خائے چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نور پسیوت دا نارخ خائے چی فرما دے یہ حادی لا نبی بعدی چې اوس نه دا هغه دل او دماغ کې دا خبره نقش وی چې د محبوب صلی الله علیه وسلم نه بس قیامت سبا پورې بل نوی نبی او رسول نشتا نو یو معنا خدا چې لا نبی بعدی ما نه پس بل نبی نشتا یو معنا خدا چې ما نه پس اچا تبا نبوت او رسالت منصب با نو ور کولی کیږي یو معنا په ډېر معنا باندې درنا ارشاد فرمای چې ما نه پس بل نبی نه پیدا کیږي ما نه پس بل نبی نہ پیدا کیجیے لکھ سوچ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی آقا نہ بس بل نبی نشتا دا امت لا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ و یوں کے امت دا آخری امت بن پس بل امت نشتا قرآن مجید آخری دا اللہ کتاب دین پس بل آسمانی کتاب نشتا شریعت محمدیہ على صاحبها الصلاة والسلام آخری شریعت دن پس بل شریعت نشتا ستاو زمان توجهات چی دی اگا یو سمت تکولو لبارا دا اللہ عبادت دبارا دا اللہ ذات مبارک کا متوجہ کے دو دبارا دا اللہ رحمت دا اگا فضل دا اگا کرم مننا زام تا متوجہ کولو دبارا یو سمت تاو ما دبارا قبلہ رب گر زمول دے زم ستاسو قبلہ چی دا قابل شریفہ آخری قبلہ قابل نفس بلا قبلہ نشتا بیا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی زمان مسجد مساجد دا انبیاءو کے آخری مسجد مطلب دا چھے من نمان پس بل نبی نشتا چھے نبی وین مسجد پہ جوڑ کرے وے نبی وین مسجد پہ جوڑ کرے وے
جمان پس بل نبی نشتا زمان مسجد آخر لمبیاء مساجد کے آخری مسجد کم مسجد اچھ شن گمبد ده هر مومن دستر گو دور و دزڑو ٹکور ده کم زی کے دے اللہ اکبر آن خنک شہر ایتی آن جا دل برست آغا مدینہ طیبہ کے دے توزف قصیدے وائی دا مدینہ طیبے راشاور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبے دا پر رب نے سوال کئی کریم خدایا دن دا بیماری پور تکا دا تبی اچھتے کا جفا پہ مقام بانے کے گئے دا دادا پا پیمانو کے چلے آغا برکت واچوا دادا پا پیمانو کے چلے آغا برکت واچوا او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مدینے نبہر تشریف ہوڑی ہر مقصد لگر تشریف ہوڑی واپس رازی چھتا مدینے طیبی حدود داخلیں گے تا دی اگو مبارک بانے بلا تشبی چکم سادر پروتوی اگر دا اگو نا او ہر سکتا صدا پارا چدا د سوالو خو کشار سرا او دا پیدا خلقو کشار خو کشار سرا چدا کم گھر چتی کی دا د نبوت والا سینہ باندې پری دا د محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا مدینہ طیبہ چرا دا هغه گرد هم دا آقا دور خوخ دے دا تاو مالا پارا تعلیم دے دا تاو مالا پارا تعلیم دے رب نسوار کئی سنگ دے آغا حرم گرد والے دے مکہ مکرما ناسی نا مدینہ منورم چلے حرم گرد والے نو حضرین محترم دا دا اللہ کرم دے دا دا آغا منن دا چی رب کریم مکتا سکر کسر نسبت عطا کرے دے چی دا دا آقا نام دار صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک او دا کار مبارک او دا پیغام او دا مقام مبارک چلے اگر چار دام عالم کے چلے دا خبر خورے یو بلا خبر منز کی ماں نہیں رشن ہر نبی دا بارا اللہ پاک ہر نبی دا بارا اللہ پاک سے دے لاغے نصرت دا بارا لاغے امداد دا بارا لاغے پا خبر کی قوت پیدا کولو دا بارا لاغے پا دعوت حمایت کے او دا آغا امت ہدایت دا بارا چے دے سبب جوڑائی اللہ کریم معجزات سرا ہر نبی لرے معجزہ عطا کرے دا ہر نبی لرے معجزہ عطا کرے دا چی دا امت دا معجزی پا ذریعہ بانے زمان دا نبی و زمان دا رسول چلے دا مقام مبارکو پیجنی و اعترافو کی موسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم لرے اصحا والا معجزہ ور کرے دا ید بیزا والا معجزہ ور کرے دا اس کو یہودیان تو ہوئے چی تاسو دا موسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ پیش کئی نیش پیش کولے نیش پیش کولے عیسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم لرا اللہ کریم نمڑی جندی کولو والا قوم بیزن اللہ سرا اگر دا معجزہ عطا کرے دا دا وینا با دا عیسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم جوندے بچا کر مڑے بچا جوندے کر اللہ عیسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مادرزاد رن لمور نگیڑے نورن کس چلے لاغا پستر گوانے با لاس بلا تشبیح یہ خود لاس خودن دا عیسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کارو لاؤلن با بینا چا کر او عیسیٰ علیہ السلام تو سلام با دا برس مرض مریض چلے لاغا پوجود وانے بلا تشبیح نبوت والا لاس پر راہ کر دا ناس راہ کر دا عیسیٰ علیہ السلام تو سلام کارو شفا بچاوا کرا اللہ اس دینا معجزات پیش کولی شی مرزا نلی مرزا قادیانی دے بدبختم یہ وقت کے دا دعوان کرے وا کلی خو بشمار داوی لیکن دا دعوی کرے زمون ولیل اسلام انو درو دا دعوی کرے چھ زمون ناظر اسلام انو درو دا دعوی کرے چھ زمون جدید امد اللہ ولی انو درو دا دعوی کرے چھ امام مہدی انو درو دا دعوی کرے چھ پشاند عیسیٰ علیہ السلام انو درو دا دعوی کرے چھ زم مریم سلام اللہ علیہ انو درو دا دعوی کرے دا عجب دعوی چھ زم مریم مان زب خلوشم ز عیسیٰ علیہ مریم نوزو چی کنیدہ دعوی مرا عیسائیان و ترہ پاسی دا تا مناظر میدان جلی اغا سجاو شو یو پلو تا عیسائی مناظر کی ناس دا بل پلو تا مرزا کی ناس دا لاندی عوام ناس کی ناس دا اوسا نا عیسائی مناظر چلی مرزا توائی
لا خو یلا وخت داخل شي موږ خپل وخت باندې کوم ان شاء الله ګړبړ ما کوي موږ ملمانه یو او تاسو پښتانه یې موږ ملمانه یو او تاسو پښتانه یې نو چې ملمه ناست دي نو کوربه خپې نس په نه کا نو عرض دا دی چې هغه عیسایي مناظر ورته وایي میرزا ده د میرزا قادیاني ده میرزا غلام قادیاني ده اول ته خبر او کا دا علماء طلباء ناس دي دوی ته پته ده چې په دې مناظره کې نو وی چې څوک خبره کوي هغه خبره اثر اخر وخت ته پورې وي نو میرزا ډېر خوشاله شه جامو کې نه زید چړمبه ما دومبه مکه ما ته ملو شو اوس به میدان غټم او خبر نه و سنو خبر نه و پښتنو یو مدل دی وي خصم مګن سترګو کې به پریوزم خصمی مگر سترگ کو به دی پریوزم نو سر چلی و کور سرا و دوی چی خانو تو سو که دادا دعوت کنی چی زی صاحب نی مریم یم وی آو بیا دی تا پوش که دادا دعوت کنی چی زی صاحب نی مریم یم وی آو وی نی تی پا خپل خلو وایا نو دا درم وار بیو آئی تی پا خپل خلو وایا نو مرزا سوی مرزا وی چی زی صاحب نی مریم یم نایا زمین نو بیا هغه مناظر داسې لاس او خوځوخه نو د خلکو نه شاته چې دی هلته نه څلور کسه را روان دي او یو کټ چې دی په اوږه باندې دی او په دې کټ کې مړې دی یو ړوند را روان کړی دی او درېم کس چې دی د برس مریض را روان کړی دا درې واړه ولې سټیج ته برابر کړل د مړي کټې وته کېښود او دا وروند نا بینای و تا کینولو و دا دا مرس مریض و تا کینولو و استاو زمونگو دیر خبری نشتا دا دا عیسیٰ علیہ السلام موجزاتو دا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دا موجزاتو چه مڑی تبیوی چه کم بی اذن اللہ اگا با جوندیشو او دے برگی مرز والا مریض والی بی لاس راک کو دا اگا خودے روح کو او دے نا بینا بستر کو بانے بی لاس کے بلو اگا با بینا شو بس تا دغه معجزو اظهار وکا بس مونږ منو مرزا د خپل ځمکا او تخت د څه وای د جال دی کان فریب ورکي نو کا وای د جال څه ته وای ډیر فریب او نو کا ور کوون کی ته وای نو دا د جال دی کان نو نو کا ور کی څه وای وې زبر د شپې ست خارک کما ته الله پاک اجازه ورکړه زه به د معجزاتو اظهار وکم او کوئی اجازه دی ورنکه نو تاسو خپل کار زما خپل کار او چې کوم انګریزانو سره راغلی و دغه سټیج ته دا وی په حفاظت کې درته نه خپې سپټی کړی چې کوم ځای کې ډیر کړیو ټول شپه چې دی یې خلکو ولا په دې کیسه کې چې دی هغه غشت کولو پنځنه وته کول مرتبه ولا سیوا نو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام امتیان دا اغی معجزی پیش کولی شی نا اس